د غونډې ته د خیبر پښتونخوا حکومت، یونایټډ نیشن ډیولپمنٹ پروګرام، درشل او سوشل امپیکټ غیر دولتي ادارو مرستې ورکړې وي چې د کال 2013 پورې د سسټینبل ډیولپمنٹ ګولز یا ترقیاتي هدفونه څنګه ترلاسه کړي. په دې غونډه کې د پوهنتونونو او کالج طالب علمانو برخه واخیسته. د سوشل امپیکټ پروګرام منیجر حفیظ الله خان وایي د 3 ورځني ورکشاپ مقصد دا دی چې نوي کول په خصوصي توګه د کالجونو او پوهنتونونو طالب علمان د اس ډي جیز نه خبر کړي شي او په هغوی کې د ملک دننه د راتلونکي چیلنجونو لپاره پوهه راوستي شي. د دې پروګرام مقصد دی سسټینبل ډیولپمنٹ ګولز چې کوم دی د 2015 کې د یو ان ایجنډا هایلایټ د ګلوبلایز ایجنډا جوړه شوې ده. په هغه ایجنډا کې موږ د یوت رول ګورو چې یوت سره رول دی. پاکستان کې چونکه موږ یوت 65% پاپولیشن دی او هغوی مطلب مختلف چیلنجز سره سامنا کوي. زموږ د پاکستان یوت چې کوم دی نو ډېر امپورټنټ موږ سره یو کی دا چې د سسټینبل ډیولپمنٹ ګولز چې کوم دی هغه اچیو کړي. پاکستان هم د ملګري ملتونو د کال 2015 نه تر کال 2013 پورې د هغه اس ډي جیز برخه ده په کوم کې چې غړو هیوادونو د غربت او لوږې ختمولو، د تعلیم، صحت او د ښه ژوند د تیرولو لپاره د کال 2013 پورې ګامونه اوچتول دي. په دې ترقیاتي ګامونو کې ولس داسې خبرې شامل دي چې پاکستان هم د هغې د پوره کولو وعده کړې ده. په دې اس ډي جیز کې د صفا اوبو بندوبست کول او د ګنده اوبو د ویستلو نظام، بې نقصانه د توانایي ذریعې، معاشي ترقی، د روزګار ذریعې، مساوات، د چاپیرچل حفاظت، امن، انصاف او مضبوطی ادارې جوړول هم شامل دي. په دې هدفونو کې یو بنیادی نقطه دا هم ده چې د جنس په بنیاد فرق ختم کړي شي او ښځو او سړو ته یو شان د پرمختیا موقع په لاس ورشي. په دې حق لا په غونډه کې موجود د مردان وومن یونیورسيټي طالب علم ماهنور وایي په ټولنه کې د ښځو او سړو ترمنځ فرق موجود دی او کچره حکومت ښځو ته هم هغه شان موقع په لاس ورکړي نو موږ به هم په ترقیاتي هیوادونو کې شمار شو. زرن راغلی دلته کې د دې سیشن لپاره سیمینار ارینج کړی دی درشل والا. دا ډېر زیات ښه ډیولپمنٹ دی. په دې په وجه به زموږ کنټري ډېره ښه ډیولپ شي، ټرانسفورم بشي. خپل سوچ وکړئ چې د ډیولپ کنټریز چې څنګه امریکا، یورپین کنټریز سر هغه کې زنانه د سړو سره کار کوي او سر هغه کې ان ایکوالټی نه، هغه ټول ایکوالي. ګوره تاسو چې تر کومه پورې خپل پہچان نه جوړ کړئ تر هغه پورې هغه معاشره به تاسو لا د خنه درکې امپورټنس بنه درکې. د پاکستان 80% نه زیاته برخه په نوي کول باندې مشتمل ده او د ملک دننه د 40% نه زیات خلک د غربت د کلی نه لاندې ژوند کوي. 50% نه زیات خلکو صفا اوبو ته رسایي هم نشته. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، مردان.